بسم الله الرحمن الرحیم په 1/1/2019 باندې تاریخ ول د اسماعیل سنگ یاسین زئی پلا د پپلا متانه کې رپورټ وکړو چې زه او زما ملګری سجاد علی موږ په موټر سایکل باندې د پیښور نه راتلو کلی ته چې سرویس روډ او اناباد شابلی ته رو رسیدو نو دا راځي کې موږ دا 15 کسان به مسله راووتل او هغې زموږ نه 50,000 روپۍ او دوه موبایل یې واخیستل. د دې واقعي ویډیو صاحب 400 جناب عرفان الله صاحب 27 او موټر سو واخیست او زما په نگرانۍ کې د ایس ایچ او پلان عارف خان او سی ای او پلان امجد خان فرید باندې مشتمل ټیم جوړ کړو. دې کې موږ مختلفو زاویو سره تفتیش وکړو او په دې کې موږ دوه ملزمان زاهد علي ولد خان ولی صاحب نه عبد الرشید کورونا پلان او شاهد الله عرف امامي ولد اول خان صاحب نه ډاګ وال نیسا تھا دا کوم پکې ګرفتار کړل او په بوګو کې چې نه کوم کلاشن کو فوټو ما ته ماته استعمال کړی و عام د دې نه ریکور شو او د وګړي چې کوم پیسې دی والی وی هغه د دې نه 30,000 روپۍ ریکور شو. دې کې دې دوران انټروګیشن دا په نورو ملزمانو او مرګرو نامې هم فونې دي باندې کوم لګیا یو ان شاء الله ډېر زړه باور.